کامرمن کتونکو دا ای وی ټی خبر دی. یو ځلې بیا سټالونه لګیدلې دي او پرون چې کوم هغه معاملات د امونو سره ډک ډکو، نن چې کوم دی دلته شربتونه دي، شربتونه یو ولته چې تاسو را ده زما په لاس کې هم دا ګلاس تاسو ګوره لیمو پانی او چې بل دې طرف ته تاسو را ده نو آلو بخارا ده. ماشاءالله څنګه سره سره آلو بخاري دي، دا وګوره مزیدار لکه دا فروټ فیسټیوال دی. په دې فروټ فیسټیوال کې تاسو خامخا راځئ او دې خو چې موږ راځو زیات شام به دي ماشاءالله فری کیارسس کی. نو بیا چې دلته راځئ نو ماشاءالله گاک ولاړ دي، مزیدار مزیدار گاک دي، پیسو والے دي، مالدار دي. او دې خو چې راځئ نو دا امشیر سے السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا کم یو شربت تی جی؟ دا آلو بخاری شربت تی. دا آلو بخاری والا شربت تی پا تاریخ کی پہلا سل دا پدی کی ویٹامین سی ڈیر وافر مقدار کے دا واہ پدی آلو بخاری کلک ساتھ مک کے میڈم اشمت دا خبر ہوں ماشاءاللہ او دا دا خیٹ دا پارا دیرہ بہترین دا قبض دا پارا واہ دیرہ زیادہ لکا خدا کا خلق جو چاہتا کانسپیشن چلے نو زیادہ تر چلے نو آگئی ہے دا پارا دا بہترین قدرمن کتن کو گرمے او بل دا دا ٹیسٹ حوالے سر بتا سودا او گوری تا سو مماتا ہوا ایچی دا ٹیسٹ چلے نو آگا سنگا دے دا وزی جیزس کم دا آلو بخاری والا ماشاءاللہ پیسے کو بنا لے مچھر بھائی دا خود سیار سے سٹال دے نو خواہ او پشا اگوی بلاڑ اگوی آسے اگوی سیار بلاڑ دے نا سیار پیسے کو بنا لے نا پیسے کو نا لے نا سیار بلی ہوگا ہے دا سی بس 70 روپے ہوں گلاس دے گا یو گلاس دے گا دا سی ہے گا مل دا چیز کو ولا کسا کی دا پارا خلق لگو ہر گئی ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی دیر زبردست ہے مچھر سے با دوی ویلیو چې موږ ویلوګ به جوړو نو ویلوګ د پاره به پورا ګلاس ورکه آلو بخارا قبض د پاره انتهائی زبردست شی دی او دا چې کله تاسو سړی اسې هم ګرمي دا ډیر زیات دماغ او تم قبض شي کنه مصیبت دا دی. نو هم شیر سے ډیر زیات مننه. نن یو ځل بیا مون دلته په ایوی ټی خیبر کیو او تاسو راځه انجوای وکړه تاسو د پاره هر څه فری دی.